بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دا ٹیم منگا ولار یو پس کائلین وانی او سنگ چتا اس منگا ویلو چی زوبا انشاء اللہ سکائلین تا اغه پوسٹ منگا کرو او التا ملاقات کیگی. نو یو ملگری سره زمنگ ملاقات شو منگ سره ډیر د لری زین هم رالی منگ سره راتګو کو د دوی هم ډیر شکریہ را کوم او دوی وای چی س شیرونه تاسو ته ډالای کوم. نو جی تاسو خپل شیرونه ډالای. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ډیر مننه بجان بھائی تا دا خبرو ٹیم را کو موقع دے راکڑا او دا ٹیم کی مونگا وادی اسکائی لینڈ شریف خیل پارک کی موجود ہوں. شیر خدا دے وای چرتا پر دے دا کلی پر دے مازی گر چرتا پر دے دا کلی پر دے مازی گر چرتا دا خپل کلی زیڑے مازی گر دمر پزڑ میرا وری کی خلق وایا مچی کلی تورت لے مازی گر دمر پزڑ میرا وری کی خلق وایا مچی کلی تورت لے مازی گر میدانونو پغرو سرونو پشنو باغونو کس پر لے مازی گر پا میدانونو پا غرو سرونو پشنو باغونو کس پر لے مازیگر دا سی با تیر شی دی دنیا وقتونا دا سی با تیر شی دی دنیا وقتونا سنگا چی تیر شو کرونے مازیگر ساده انسان یما دا زل دنیا رنگی نلرم ساده انسان یما دا زل دنیا رنگی نلرم دا خاور و جوڑیم دا خاور و سرمی نلرم داود و حکیم یسو شیرونا چی تاستا ڈالے کرو. السلام.